هير ترانسپلانټ کې هم دا ده کنه چې تاسو وګورئ کنه داسې اینکر شته ده کنه چې هغه فرینچ کټ کټ کې دي کنه او ټول ساری کونډې کنه دې ټیک اٹ ایز ا فیشن بالکل جی بالکل نو هغه خلک ته دغه غاڅ دي کنه هغه تکلیف نه ورکي او تکلیف نه ورکي نو ار سړی بخپل چې کوم شی تکلیف ورکي کنه هغه د پاره به وای چې ما چې ځان بدل کړی دی پلیز هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبره کوي کم زینا زه رفعت امیر زمان خبرې کوم جی جی د حیدرآباد نه حریفت څنګه ته ټیک ټاک کې دا توخه نه خګي ما ډېر ټیسټونه وکړل سې چلو شو توخه مې نه خګي ټیسټونه مې ډېر بیا وکړل بیا مو سې نه خګي توخه توخه ها جی توخه مې نه خګي ډېر زیات طبيعت مې خرابې ها څومره مو دوش ولا ساس د توخي جی زما د اصل کې ټلیفون نم زم لائن نم ډراپ شلو خو اصل کې ولی چنن په سرجری باندې خبره کو ډیفینیټلی دا چې ما ته د رفت نوم هم یادی اپټاباد نه غوښتم ته کال کړو نیکسټ سب پروگرام کې به ضرور زدا غوې د پاره سن صد په دې حوالے ضرور خبره کوم ښه ډاکټر صاحب کاسمیټک سرجری څنګه چتا سو چې لکټ لگژری دا او ضرورت په تحت پکار دا چې کم چې پلاسٹک سرجری ورته وي چې ضرورت وي ورته بازو خلکو باندې ایسڈز توی شي بازو باندې سو حادثاتي تور هغه سر د حادثه وشي نو هغه یو ضرورت وي کنه ډاکټر صاحب دوباره به موږ واپس راځو خپل سرجری طرف ته پاکستان کې د گال بلډر یا موږ چې وته پیتې اپریشن وایو دومره کامن دی چې هر دویم کس بغیر پیتې نه ګرځي دا ولې دومره کامن دی پاکستان کې اصل کې دستا کنه چې د پیتې کې کانه پتری جی دا یو کامن بیماری دا زموږ خلکو کې ډایبټیز او د غنورې غا د چکنایي استعمال اویرنس اګین بیا مو وایي چې اویرنس نشته کنه هغه جنو خزو کې او اوس خو په سړو کې هم جی دغه شیر هغه چې گال بلډر کې کانی جوش بالکل جی نو دا یو وخت کنه یو 200 کال مخکې چې سرجنز به داسې وکړي چې گال بلډر به اوپن کو کانی به لری کړل کنه به گال بلډر ته ټانکی و لگاولې صحیح اوس دې بيخي واسي خو اوس دستا کنه چې وخت تیر شو کنه نو دا پته و لګیدله چې به کوم خلکو نه گال بلډر نه کانی وبس یا کې بیا کانی جوړ شي نو سیکنډ سرجری از ویری ډیفیکلټ دا دوم اپریشن سي ا ډیر مشکلې کنه مشکلې وي نو دا کې بیسټ ټیکنیک دا ده چې لپروسکوپیک اوکے کولیسیسٹیکٹمی رائٹ او اس اگے کی آسان لینگویج کی بمنگ خپل ویورز سره وایو چې لکه اچھا دسته کنه چې یو وخت چې سرجنز به غنل دی باندې چې بیگ سرجنز گیو بیگ انسیژنز غټ سرجن غټ کټ ور کوي بالکل جی او هغه اوس کیمرے سره هغه یوټیوب وی اور هغه سره بالکل اوس پکار دا دی کنه چې مریض ته کم نه کم کټ ولګي کنه جی او وړې غوندې داسې سوري کنه هغه باندې اپریشن وشي یو ټانکا ورته ولګي او هغه چې بلوریز ګرځي لري هغه کوي کنه نو خپل کار کوي مزدوري کوي نو دته تکلیف نه نو لپروسکوپیک سرجری دا فائدہ ده کنه دا فائدہ ده او هغه در چې یو کم وخت کې مشي اور بیا زر ریکور هم شي زر ریکور پرسنټیج د دې د لکه فیلیر خو پکې سنشتا اس د دې سکسس ریټ الموسټ 9900% ده لپروسکوپیک سرجری او اس اپریشن کې ټایم هم هغه لګي او تر انا کم لګي کډنی اپریشن هم یا سرجری موږ داسې کولې شو کوم چې څنګه تاسو دا د گال بلډر وویل جی لپروسکوپیک سرجری چې کومه ده کنه زیات گال بلډر ته پاره صحیح د هرنیا ته پاره جی د اپنډکس ته پاره جی جی موږ پاکستان کې ډیر کوو رائټ د وزن د کمولو لپاره هم لپروسکوپیک سرجری کیږي او د کینسر د لپاره د کولمو د کینسر او د معدې د کینسر کولون او بالکل دا د لپاره کیږي رینل سرجری زیاته دا انډوسکوپیک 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 کی د سې کنه او انډوسکوپیک او لپروسکوپیک دا دوړه ملاو کی کنه دا اوس لګه مشکل ټرمینالوجیز دي کنه دا میډیکل لینګویج ډاکټر صاحب الله وی کال والو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي کوم سینا زوري پات خبرې کوم حیدرآباد نه حیدرآباد نه خمال کیپټا باد نه ریفورت سویټ هارټس تا کوېسچن مونږ تر اوره سېدو لخوا نن مونږ به چې سرجری باندې خبره کو جی دا دې یار د غر راګه سنه مې دې زما الرجي دا د توخي مې بيخي نه خاږي دنیا علاجونه مې کړل خو توخي نه صحیح کیږي صحیح علاج وخایا خاصا توخي چې کم دی هغه خشک دی کنه هغه سره سده سي خشک دی بالکل او سونه مو دوش ولا دي
جواب درکو جی جی بھائی رفت سے بھائی الرجی دا مرض نہ دے خوچ دا موسم راشی بالکل جواب درکو ریفر ٹیک شو بالکل بالکل یخنی کی اس کو موسم بدل شو یخنی کولڈ وا جنا الرجی لاڑشی کا نا ہم پاک دیاسی اور کف زیاد شی تو خیر زیاد شی ور سرا اور دا مریضان سٹیم اخستے شی سہر ٹیم کے سٹیم اخست کی تن ریشہ وبا سی کنا نو دے ڈیر خئی کنا دا مریضان تے دا ہم ایڈوائز ور کئی کہ دے دے کمرہ کی قالین نہ ساتی چرتا چ ڈسٹ او ڈسٹ نہیں ڈسٹ نہ جان بچ گئی یا ماسک اور ڈاکٹر صاحب حیدرآباد خدا سے پتہ راغ خو کراچی حیدرآباد ماسک ہم غا کولے شی کنا ماسک غا کولے شی فیس ماسک اگ سر ڈیر فرق پریوزی کنا بالکل جی نو ددی دار چ کم پریونشن چ من کولے شو اگ احتیاطی تدابیر اگ زیادتی اگ زیادتی ضروری ہم نو تاسو بس صرف تاسو اور دھن لکی ڈاکٹر صاحب فیل نہ دیکھو بیا ما وی ڈیر خ مشورہ تاسو لدر کڑا ڈاکٹر صاحب من گد کڈنی خبر کولا عموما کڈنی کے کم حد پوری پتری جوڑی گی یا چکل امونگا تا عموماً چکل درد شروع شینو آگا پتہ لگی چی بھی پتری سائز ہم ڈیر غٹ شوے دے اور دا دی وجہ وجوہات صحیح دا دی دا تعلق زمگا دا ڈائٹ سر دے دا دا گردو کے چکم پتری جوڑی گی دا جنیٹک غائی کا نا دا سی خلق وی چی آتا مجھوئی سٹون فارمر دا خلق کانی جوڑی دا کانی جوڑی اوکے یو طرف تا جوڑی بل طرف تا دا دی دی دا یورن کے کنسنٹریشن زیادتی کیلشیم منرلز کنسنٹریشن زیادتی یو غبیا پاس کی گینے اور غ بلاکیج چھ دینو او دا خلیدا وجہ دا کنا چ اس لگا ڈی خان گرمی او گوری تا سو کنا ٹانگ گرمی او گوری جی بالکل باقی ٹول خلق اسی کی کنا خنا کانی زن خلق تے جوڑی گی بالکل اس مجا سبزی ڈیر خلق خری ٹماٹر ٹول استعمال ائی کنا او غی وجہ نہ ہمیں او خو بیا ہم کانے زنی زنی خلق او دومره پرسنٹیج نه وی چې دومره پرسنٹیج پالک ډیر زیات خلق خوري او دا خلق وای چې نه دی خبرونه بکې د شکانی کم شیل آزاد شي جی جی د کانی چې کوم خلق توزی یا ای له جوړیږي جی جی خلی یو علاج فیکٹر نشی کېږي یو علاج دی ها ډیفینیټلی اپریشن هم دی شوا هم دی کنه دا ټوله خبرې دي خو د دینه بچکولو یو طریقه ده جی کلاس کې د اوبو بوتل ساتي وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا سو خبر ہے رخسار بڑو کے خوش علاوہ کچھ باری ہوا سی کنا مڑے جی سر کاسمیٹک سرجری بارے کیا تھا پوسٹ کون غوان جی جی بھائی رخسار جی پریگننسی دوران کسی سے ماں جسم باجے سٹریچ مارک کیا تھا بھائی جی جی ٹھیک شلو سٹریچ مارک اپنی زیادہ تراغل جسم ماں پکھے تھا بانے صحیح نو جی سر ڈاکٹر سے ملا تھا پوسٹ کون غوان کی دی کاسمیٹک سرجری جو کم ندا بو سر غیب تھی ٹھیک شو منگا ساسو کوشچن والے پوچھ بالکل ٹھیک شو رخصار زیادہ تراغل ویڈیو زیادہ چمڑا میں رکھ لیے دے رکھا نا ہاں صحیح ہے سے دوران کے ٹھیک شو سونا مدوش والا تقریبا دی لاسٹ پریگننسی ساسو دا جی صدرے کا لگی کی درے کا لو شو ٹھیک شو صحیح ہے تم تجھے جواب رکھ لیے دے رہے ہاں جی بالکل جواب دے کو منگا کڈنی خبر ہو کہ ڈاکٹر صاحب بیا بدے واپس کاسمیٹک تے رفتہ رہا جی نو اتا سو سنگ چ ویل چے بھئی اوبو اوبو دی دے زیاد استعمال پکار دے کنا اوبو اتا یو عام شان دیر خی علاج دے ڈیر آسان علاج دے آسان علاج دے آسان علاج دے او بل دس خلکو تا پکار ہی کنا چ کال کے یو زری خپل الٹرا ساؤنڈ کی کنا ضرور کی کال کے یو نیم کال کی چ بھئی نوے کانے خون جوڑی کنا وے کانے جوڑی گی نو شوا باندھی مات شی صحیح شوا باندھی چ مات شی یا کانے اپریشن نہ بچ شی پدچے الٹراساؤنڈ چ سلور کالا پنزا کالا نوی کڑے کنا
نو بیا د خطرۍ کانې غټ شي غټ شي او بیا اپریشن ته خبر او کریټیکل شي بیا ایمرجنسی کې پساو شي علاج دس نه